آیت کریمہ کے دا کافر و بیان بیا کافر چا توائی یا دا کافر و انجام بچی دا سہدا پورے ما ستاسو پر مخ کے عرض کرے انجام د کافرو دا به جهنم وي اوس جهنم څه شی دی عزیزانو جهنم قرآن کریم کے په مختلف نامو باندې الله داغه ذکر کړی علماء لکی چھے جہنم کے بعد طبقات بھی درجات بھی پکی مختلف درجات بھی پکے لکا سنگ چھے پا دنیا کے دا گناہنو دا نیکو مختلف درجات بھی دا سے با جہنم کے مختلف درجات زن خلق بئی چاغا پاس چت دا جہنم کی بئی زن خلق بئی چاغا بے پمنز و میانہ کی زن خلق بئی چاغا بے بالکل لان دے پا بیخ دا جہنم کی بڑھا بیا علماء وای چې د جهنميانو بدن چې کم دی ار او رزبا او یا کرته د یو جهنمی دا پوستکه سوځي او بیا بنوې په بل پس ار او بیا د یو جهنمی دا بدن چې دی دا به دومره غټ وي چې د یو اوږې نه به تر بلې اوږې پورې 1500 کاله مزه دي الله دې امان راکړي تاسو اندازه ولګوئ چې د یو جهنمی بدن به دومره غټ وي او دا دومره لویه دنیا چې په جهنم کې به پرتی چې بیا جهنم به څومره لوی بیا بدا جہنمیان راجم شپ جہنم کی بیو مشورہ ہوگی چوگی شو اللہ تب التجا ہوگی چی یا اللہ دنیا کے بچی منگا ہوگی شو کور تبرا لو خزو برا تر اٹھے پخ کڑے وایا بازار کے بو اٹھل تبلا نو اللہ بورتو ہوئی چھ لیس لہم طعام الا من دریع الا یسمنو ولا یغنی من جوع دوی دو پارا خوراک نشتا مگر اگا خوراک بھئی چھ نبے پی بدن پر ورش مومی او نبے پی لوگا دفکی رنبنین وڑائی چھ دوی خلی تکی نو آویا ذرا کالا بے رنبنین وڑائی پا دے مرائی کن خطیبی نبا خکت ازی او نبا پورتا رس بیا با دوی تقاضاو کی دو بو چی تگی نو بو با والا راش اب دا سی بایی چا اگا کاسا سوخ کی دوی مخ تا اونی سی نو دا دا مخ وخی بے پا بو کی را پریو سی دا رنگ با دا دوی لگیائی ابد الاباد دا پای مڑکی گی با نجی ما لا یموت فیها ولا یحیا نبا پکی مری او نبا پکی جوندی ٹھینگے دیش
عزیزانو عرض داو قرآن کریم کی بلزے کی رازی چه دا ټول مراحل تیش نو بیا با اللہ الہم من جہنم مہاد ومن فوقهم غواش دوی دپاره به په جهنم سرم کې خودی شي چې دا تپش بهر نو الله دې امان وکړي. قرآن کریم کې بل ځای کې د دې جهنم نوم القارعه ما القارعه وما ادراک ما القارعه يوم يكون الناس كالفراش المبسوس وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه چه پا دغا ورز ده چا تلا ده نیکه سپکا شوا فأمه هاویا وما أدراك ما هي نار هاویا هغه کند د جهنم ته وایي. هاویا هغه کند د جهنم ته وایي چې اره ورځ جهنم هم د هغه کند نه اویا کرت امان وایي. الله فرمایي فاما من ثقلت موازینه جا چې د نیکۍ تله درنه شوه فهو فی عیشة راضیة دا به په عیش کې په خوشحالۍ کې. واما من خفت موازین چا چې د نیکۍ تله سپکه شوه نو فأمه هاویه دا هغه ځای به هاویه وي. اوس هاویه څه ته وایي؟ وما ادراک ما هي نار حامیه ګرم اور ته وایي چې هره ورځ یې اویا کرت جهنم هم تیامان دا با دا اغا خلق و حالوی چاچی پا دنیا کے کفر او شرک کرے دا کافر و دا مشرکانو انجام چی دے عزیزان دا کتا سو خیالو کئی. بعض خلق بدا پا قیامت کے خدای تو ہوئی چی یا اللہ دا شرک چی مانا شوی اسے پوئی نو ما تا پتا نو نو دا یاد لرئی چی دا مسلمان عدم پویا